بسم الله الرحمن الرحيم درنو لیدونکو او ګرانو زده کوونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زه به الله زاهدیم د تیر په سربیا لا جالبو په زلو پور او راخونکو موضوعات سره نن دی ولسم ټونګي د بیولوژي څخه ډېر مهمه او راخونکو موضوعګان لرم آیا شات مخړلی چې شات مخړلی د لڅ خلاص تراتی نن په همدې موضوع باندې بحث لرو. موضوع د شاتو مچۍ دی، شات یا عسل، د وریښمو چینجي، ماشه او دغه څلور موضوعات چې موږ تاسو ته ولوستل دا مو نن مطالعه کوو او تر بحث لاندې نیسو. په تېرو درسونو کې موږ تاسو څه ولوستل؟ آفرین، د حشراتو ټولګه مې ولوستو. بالکل، هغه علم چې حشرې تر څنې لاندې نیسي څه په نامه سره یادیږي؟ ډېر ښه، انتمولوژي. یوه اصطلاح هغلته موږ وکاروله چې د یوناني کلمه و انتمون څه شي ته ویله؟ حشره. بالکل، همدارنګه د دې تر څنګ یوه بله کلمه وه چې د انسیکټس په نامه، یا انسیکټ دا څه معنا لري؟ کړی، بند بند یا پریکل شوي ته وي. بالکل، بیا مو همدارنګه د دې په ترتیب سره د حشراتو ځانګړتیاوې مو ولوستې. ډېر ښه، آفرین. کومه کومه شوه دا درې یا دوه یې څه ولولئ؟ آفرین، سر یې بدن له څو برخو څخه جوړ شوی دی؟ درېو برخو څخه. بالکل، همدارنګه موږ تاسو ویل چې څنګه دی نر او ښځه جدا دی. آفرین، ډېر ښه. د وریښمو په چینجي کې چې کومې عملیې صورت نیولو؟ پارتینوجینیسس، صحیح شو. له هغې څخه وروسته موږ تاسو بل کومه موضوع ولوسته په تېر درس کې؟ ملخ. ډېر ښه، آفرین. ملخ و چې موږ تاسو وویل چې بدن له درېو برخو څخه جوړ دی. تاسو په دو باندې موږ تاسو وغږېدو چې دی په ډله ییزه توګه الوزي، د نباتي آفات په ډول باندې عمل کوه، یعنې نباتات ته زیان رسوي. بالکل، سر کې سر جوړښت موږ ولوستو چې ښکر و کې کنه مرکب یو ساده سترګې وي، خوله وه کې، سینه یې له درېو برخو څخه جوړه وه، ټوپونکي پښې یې درلودې. همدارنګه نن موږ تاسې په خپل درس کې هغه څه شی لرو؟ لومړنی موضوع د شاتو مچۍ ده. په انځور کې وینئ د شاتو مچۍ. د شاتو مچۍ سره مخکې آشنا وایي، چیرته منظور لیدلی و یا مو پخپله دا په کورو کې ساتلی دي. شاتو مچۍ چې دا یوه ډېره ګټوره او اقتصادي حشره ده. یو خو دا چې ده ګټوره ده، ولې ګټوره ده؟ ګټه یې په څه کې ده؟ آفرین، خو شات تولیدوي. ډېر ښه، ګټوره حشره ده، ټولنیز ژوند لري، یا په ټولنیز ډول باندې ژوند کا. په ټولنیز ډول باندې څنګه کا ژوند یو یو ټولنه یې جوړه کړې وي، ټولنیز ژوند لري. ډېر ښه، آفرین. د دې تر څنګ چې ټولنیز ژوند لري، ظاهري جوړښت څه شته ورته دی؟ ملخ ته. شاباز، په ظاهرن کې د شاتو مچۍ چې ده هغه ملخ ته ورته والی لري. راځو د دندو له مخې د شاتو مچۍ بیا بېلابېل ډولونه لري. رسو د شاتو د مچیو د کار او دندو له مخې ویش او ډلبندۍ ته یو ډول چې دي هغه ملکه ده یا کوین، چې هغه د هغو دنده څه شی ده؟ د شاتو په مچیو کې یو ډول مچۍ دي چې هغه د ملکې په نامه سره یادیږي. دغو ته د دو دنده هغه هګۍ اچول دي. یوه دنده لري، هغه څه شی ده؟ هګۍ اچول دي. دویم ډول څه دي؟ نران دي، یا نر جنس دی. دنده یې څه ده؟ هغه د ملکې القاح ده. دا دنده لري چې ملکه القاح کا او هغه چای واچوي، هغه یې واچوي. درېیم ډول څه شی دي؟ هغه کارګران دي، یا د کارګرانو ټولګی دی. تر ټولو نه ډېره دنده یا ډېر مسؤلیتونه چې لري هغه کارګران لري. په انځور کې ګورئ، دا یې عکس دی. کارګران چې دي، دا ښځینه شنډې مچۍ دي. خزینه دی شنډ دی، یعنی هغه نه اچول کاه کیږي نه. دنده یې څه شی ده؟ مختلفې دندې لري. ځاله یا کندو جوړول دي، د کندو پاک ساتل دي، د ملکې د خوړو برابرول، د ملکې او د هغه د بچیانو ساتل دي. همدارنګه کارګرې مچۍ د ګلانو زخا یا نکتار یا شیره دا راټولوي، دوته کیمیاوي تغییر ورکوي، او د قندي محلول په ډول په شاتو باندې بدلوي. کله چې دوی په ګل او ګلزار او په ګلانو په سیمه باندې ګرځي، د هغو زوښا راټولوي. هغه څنګه کوي؟ کیمیاوي تغییر ورکوي، او د شاتو د قندي محلول په ډول په شاتو باندې بدلوي. کارګرې مچۍ د ګلانو له زوښا څخه
د لارو لپاره یو سپین ډول ماده جوړوي، او همدارنګه د نباتاتو لکن څخه د مچۍ موم جوړوي یا چسب څخه جوړوي، چې دوه چسب څخه بیا د څه شي په جوړولو کې کار خلی، د کندو یا ځال په جوړولو کې کار خلی. که وګورو تر ټولو زیات وظیفه او زیات دندې او زیات مسؤلیتونه د کارګرانو دي. ګوره کندو جوړوي، پاکی ساتي، خواړه برابروي، ملکه ساتي، د ګلانو زخار راټولوي، کیمیاوي تغییر ورکوي، د یو محلول په ډول باندې په شاتو باندې بدلوي. همدارنګه د لاروا دپاره هم ډیر کار کوي، سپین رنګه ماده جوړوي، د هغې تر څنګ د نباتاتو د کنډ څخه موم سریخ جوړوي چې د هغو څخه کندو جوړ کړه یا د اوسېدو ځای جوړ کړه. ډېرې دندې هغه د څه شوې؟ هغه د کارګرانو دي. راځو دې ته چې د شات یا عسل چې دي دا څه ډول شی دي. تاسې خوړلي خوند یې څه ډول دی؟ ماشاءالله پرین خوږ خوند لري که نه؟ دا خوند او رنګ یې بیا د هغو منبع پورې اړه لري چې کوم غذایي مواد یا مچۍ د کومو څخه تغذیه کړه. شات په دې انځور کې وینئ، کیدای شي اشتها مو هم ورته برابره شي، ځکه چې دو په لیدلو سره حتمي انسان دا د خوله کې د خوږوالي یو څه حس پیدا کوي، شاید حتمي ځکه خوړلی دي خوږ خوند لري. کله چې د شاتو مچۍ په یوه کرونده کې د غذا منبع پیدا کړه، له هغې څخه د خوراک په ډول باندې ګټه اخلي، د ګلانو زخې څخه چې کله د خوراک منبع پیدا کړه په کرونده کې ګرځېدلې کارګران مچۍ ورځي، د هغو د ګلانو د شاتو څخه دا یوه ځانګړې معده لري چې د شاتو د معدې په نام سره یادیږي. څه چې معدې په نام سره یادیږي؟ د شاتو معده. د مچۍ د شاتو معدې ته بیا کومه اصطلاح کارېږي؟ آفرین، د شاتو معده. د شاتو معده څه معنا لري؟ یعنی د دو دنده څه شی ده او کومه اصطلاح ورته کارویږي؟ نکتار. آفرین، ستومک. ډېر ښه، ستومک. کله چې کارګران مچۍ په یوه کرونده کې د خوراک منبع پیدا کړه، د هغو د ګلانو څخه څه شی پورته کوي؟ ډکوي. د ګلانو د زخا څخه د شاتو معده یا نکتار ستومک ډکوي. نکتار ستومک چې کله ډک کړو، دغه کندو ته راوړي، دغه ډک شوی معده راوړي کندو ته. د نکتار، دغه نکتار چې یاده شیره چې د ګلانو څخه راټوله کړې ده، د شاتو په معده کې د خولې د خاصو انزایمونو په واسطه د هغو ته تاثیر لاندې راځي. قندي مواد یې په دکستروز او سلولوز قند باندې بدلیږي. کارګر مچۍ دغه مایع د کندو په یوه کور کې ځای پر ځای کوي، یا په یوه کوټه کې یا په یوه خالیګاه کې هلته ځای پر ځای کوي. بیا د نورو مچیو په واسطه، د هغو د خولو په واسطه باندې، په دو باندې په هغو کې کیمیاوي تغییر رامنځته کیږي. د شاتو په ترکیب کې که وګورو، د شاتو ترکیب ته که چیرې متوجه شئ، په دې برخه کې په کانکور کې سوال هم راغلی وي. د شاتو په ترکیب کې 15% څه شی دي؟ اوبه دي. که څه هم د په نکتار کې یا په شیره کې زیاتې اوبه وي، هغه د دغو مچیو په واسطه باندې چې کله په ځاله کې ځای پر ځای شي، هغه سره کم کیږي، اوبه یې تبخیر کیږي. خب په خالصو شاتو کې 15% اوبه او اشاریه 15% بیلابل کندونه دي. همدارنګه د دو بیلابلو کندونو تر څنګ معدني مواد انزایمونه او ګرده هم شتون لري. یعنی که چیرې د شاتو ترکیب ته وګورو، په هغو کې به 15% څه شی وي؟ اوبه. 15% به یې څه وي یا فیصده به یې هغه بیلابیل کندونه وي. د دې بیلابیلو کندونو تر څنګ به معدني مواد لري، انزایمونه شتون لري، او همدارنګه د ګلانو ګرده هم پکې ده. د ګلانو د شاتو خوند، رنګ، بوی، دا د ګلانو په رنګ، په بوی پورې، همدارنګه د غذایي موادو په منبع پورې اړه لري. کله چې موږ تاسو شات خورو، په وطن کې تاسو د شات بیلابیل ډولونه لرئ. په هره سیمه کې چې اوسې، هغلته تاسو کیدلی شي د شاتو، څوک چې شات پلوري یا د شاتو کاروبار کوي، هغه د هغو نه پوښتنه وکړئ. تاسو مختلف نمونه خلی چې دا د بیرې شاتي، د سنځلې شاتي، د څه دي او د څه دي. دا هغه څه دي چې موږ یې د دغو منبع په اساس نیمو. ګوره، د سنځلې شات ورته وي، منبع څه شی شه ده؟ دغه مچۍ د هغو سنځلو د ګلانو څخه خپله تغذیه کوه، د هغو څخه خپل دغه شات برابرېږي. نو ځکه چې د شاتو رنګ او خوند او بوی، دا ټول په خوراکي منبع پورې یا د ګلانو په رنګ او بوی پورې لري. راځو بله مهمه موضوع چې تاسو په خپل ژوند کې ډېر اورېدلي،
د وریښمو د چینجي نوم مې اورېدلی. وریښمین کالو مو اغوستي؟ ایا له کومه کېږي؟ یو طبیعي وریښم دی، یو مصنوعي. په اوسني صنعت کې مصنوعي وریښم هم شته، طبیعي وریښم د کومه کېږي؟ د وریښمو چینجی زموږ تاسو دوه موضوع ده، سلک وارم هم ورته ویل کېږي. د وریښمو چینجی هم یوه اقتصادي او ګټوره موضوع ده، یوه ګټوره حشره ده. سلک وارم د وریښمو چینجی هم یوه اقتصادي حشره ده. څه ډول ده؟ اقتصادي ده. ولې اقتصادي ده؟ اقتصادي ځکه ده چې په صنعت کې د دوی د تولید یا د دوی د محصولاتو څخه یا د څه تولیدوي د اوس څخه ګټه اخلو، نو ځکه اقتصادي ده. آفرین. یوه اقتصادي حشره ده. له غوزې څخه یې څه شی لاسته راوړي؟ له غوزې څخه یې وریښم لاسته راځي. له غوزې څخه چی راځي؟ وریښم لاسته راځي. که چیرې هګۍ په مناسبو شرایطو کې وساتل شي، یعنی د وریښمو د چینجی هغه هګۍ چې ده، هغه که چیرې په یوه منظمه شرایطو کې وساتل شي، په مناسبو شرایطو کې وساتل شي، له هګیو څخه یې سپین رنګه چینجی راوځي. دغه چینجی د لاروا په مرحله کې د توت د پاڼو څخه ګټه اخلي. یعنی غذایي مواد څه شی دي؟ د توت پاڼې دي. آفرین. دا تر یوه وخته پورې د توت د پاڼو څخه او په چټکۍ سره غټېږي. خو په همدغه وخت کې، یعنی تیوا وخته پورې په لاروا کې دی د توت د پاڼو څخه ګټه اخلي، تیوا محدود وخته پورې. وروسته د هغو څخه دی خوراک نه کا. کله چې خوراک بند کا، د خولې په لاندینۍ برخه کې یوه غوده ده. دا غوده یوه لزدي او سریښناکه ماده څڅوي چې دغه ماده د هوا په واسطه باندې وچیږي او ورڅخه څه لاسته راځي؟ د وریښمو تار ورڅخه لاسته راځي. کله چې د وریښمو تار ورڅخه لاسته راشي، دغه لاروا دا تار له ځان څخه څنګه کوي؟ تاویوي. د څه دپاره یې تاویوي؟ او د دو تاوولو په نتیجه کې څه شی لاسته راځي؟ کله چې د وریښمو تار له ځان څخه تاو کا، د دغو وریښمو له تار څخه څه شی لاسته راوړي یا څه شی جوړوي؟ پوهیږئ، دا یوه وریښمینی غوزه. کله چې دای تاویوي غوزه، یا څه شی ورڅخه لاسته راوړي؟ کوکن ورڅخه لاسته راوړي. یعنی چې کله لاروا د وریښمو چینجی نه خوراک یا تغذیه بنده کړه، د غودې څخه یې لزدي او سریښناکه ماده ترشح شوه یا وڅڅېده، هغه د باد په واسطه یا د هوا په واسطه باندې وچه شوه، بیا دغه لاروا دا له ځان څخه تاویوي، بالاخره یې دو څخه کوکون یا شی جوړوي؟ ډېر ښه، یا غوزه جوړوي. بالاخره د استراحت پړاو دا په دو غوزه کې تیریوي. ورو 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 په شپیره باندې بدلیږي. شپیره بیا دوه جوړه وزرونه پیدا کوي. بالاخره دا غوزه سروی کیږي او دغه چینجی ورڅخه څنګه کیږي؟ الوزي. خو مخکې له دې چې د دو چینجی په واسطه باندې دغه غوزه سروی شي، د پنی او مسلکي کسانو له لوري دغه غوزې په جوش اوبو کې واچول کیږي. کله چې په جوش اوبو کې واچول شوې، د دو څخه طبیعي وریښم لاسته راځي او هغه حیوان چې دننه په دغو غوزه کې دی هغه مري. تاسو اوس په دو باندې وپوهیدئ چې وریښم څه ډول لاسته راځي، یا هغه وریښمین کالي، وریښمین جامې، وریښمین ټوکران، وریښمین رختونه چې موږ تاسو په ورځني ژوند کې ورڅخه استفاده کوو، هغه لیکمه کې اصلي او طبیعي منبع څه شی ده؟ د شاتو د وریښمو چینجی دی چې په څه ډول په کومې خانې کې ده، د دو څخه وریښم لاسته راځي. راځو د موږ تاسو درېیمه موضوع که چیرې دغو انځورونو ته وګورو، مخکې د خدرېمې موضوع ته وګورو، دلته ګورئ په لاروا کې چې دی، دغه شنه پاڼې د توت خوري. همدارنګه وروسته د لاروا څخه دی، تاسې ګورئ غذا یې نیمه جوړه کړې، استراحت دوره کې تیریوي، مکمله غذا جوړه ده. په دغو وخت کې مخکې له دې څخه چې دغه چینجی په شپیره په دوره کې دوه وزرونه پیدا کړه، والوزي، سروی یې کړه، د پني کسانو له لوري دا څنګه کې ویل کېږي؟ جوش اوبو ته واچول کېږي، حیوان کې مري او وریښم ورڅخه لاسته راځي. او دا هغه شکل دی، وروستی شکل، چې دغو د وریښمو چینجی وزر پیدا کړي او په یوه ځوان شپرک باندې بدل شوی. درېیمه موضوع د موږ تاسې هغه څه شی ده؟ څلورمه موضوع
څلورم موضوع معاش دی کوم ورځ د شپې بدل تاسو ته موسو یو موسو چې چلی یی هغه دغه حیوان چې په انزور کې وینه اکثریت دوی له ډلې څخه دی معاش چې دی پوست او نرای بدن لري سوری لرونکی خلطوم لري د مرغانو انسانانو او نورو تیلرونکو د بدن څخه وینه زبیخي معاش زیان رسوونکی حشره ده د ځینو ناروغیو لامل هم کیږي زیات ډولونه لري یو ډېر ښه مثال یې د اناپیل غوماشه ده چې د انسان د ملاریا د پارازیت یعنی پلازمودیم انتقالی وي مجموع کې ټولې شي دي هغه څنګه دي اکثریت یې مضرې دي مختلف ډولونه لري د ملاریا غوماشه ده د انسان لپاره د انساني ملاریا چې د هغو پارازیت څه شی دی پلازمودیم هغه سره کم کوي د دغو پلازمود د اناپیل غوماش په واسطه باندې انتقالی دا و دی موږ تاسو د نن ورځې درس په نننی درس کې موږ تاسو چې د شاتو له مچۍ څخه مو شروع کړی و تاسو وپوهېدئ چې د شاتو مچۍ په ټولنیز ډول ژوند کا ظاهري جوړښت له مخې ملخ ته ورته ده د وظیفې له مخې په درې ډوله ده ملکه ده نر او ښځینه دي راغلو شاتو ته چې شات بیا څه ډول جوړېږي وم لیدل چې دوه کارګرانو په واسطه باندې د ګلانو زوخه راټولیږي معدې په معده کې راوړل کیږي ته خاصو انزایمونو په واسطه باندې په دوکې تاثیر رسي قندي مواد په دکستریز سلولوز بدلي بلاخره دغه محلول په کور کې ځای په ځای کېږي یا په کوټه کې بیا د نورو مچیو په واسطه باندې تغییر رسي بلاخره اوبه یې تبخیریږي په د شاتو په اصلي په ترکیب کې 15% اوبه 15% څه شی دي بلابل قندونه مدني مواد او همدارنګه ګلانو ګرده هم لري د شاتو خوند په څه پورې لري آفرین د ګلانو یا د خوراکي منبع په رنګ بوی او خوند پورې لري وروسته رالو د وریښم چینجای مو ولوستو چې وریښم چینجای څه ډول جوړښت لري او دغه وریښم چې موږ تاسو ته اقتصادي ارزښت لري په څه ډول لاسته راځي راځو د تیر په څیر د پښتنو برخو ته دلته مو درې پښتنې چمتو کړې اوله پښتنه وي د شاتو مچۍ څه ډول استحاله لري نیمګړې دویمه بشپړه دریمه استحاله وی نه لري او څلورمه وی نیمګړې او بشپړه تاسو د دوه لپاره یو منظم ځواب چې شاتو مچۍ څه ډول استحاله لري په سر کې ما تاسو ته ویلي وو چې د شاتو مچۍ څه ډول استحاله لري یو سوال به د دوه درته حل کړم د شاتو مچۍ بشپړه استحاله لري دویمه پوښتنه په شاتو کې د اوبو اندازه څومره ده په کانکور کې دنه مخکې په تیرو کالو کې په کانکور کې سوال راغلی و چې د شاتو فیصدي په شاتو کې د اوبو فیصدي څومره دی اصلا نه یو اویا فیصده اوولس فیصده اووه اویا شره پنځه فیصده څلورم یوویشت فیصده دا ځواب یې په تاسو درېیمه پوښتنه د وریښمو چینجای د لاروا په مرحله کې د څه شي څخه تغذیه کوي اول ځواب د خاورو څخه دویم د نباتاتو له ریښو څخه دریم د مڼې له ګل څخه او څلورهم د توتو له پاڼو څخه دا و دی موږ تاسو د نن ورځې درس راتلونکی درس هم څه شی دی آفرین ورغه ډېر ښه تاسو یې پېژنئ ډېر به یې په تکلیف کړي هم وای او د هغو دپاره تاسو مطالعه وکړئ نور مو په لویه لاس سپارم خدای مو مل او ملګری شه.